که څه هم د تیرو څو هفتو نه په ملک کې د ګرمۍ زور په کمیدو شوی دی، خو بل طرف ته په قبایلي ضلع باجوړ کې اوس هم په مقامي توګه تیارېدونکي د یخو شربتونو استعمال او کاروبار ښه په زور کې دی. د یو جایزې مطابق کې څرنګه سږ کال په سیمه کې د ګرمۍ زور ډیر و، هم دغه شانتي ورسره د مختلف شربتونو چې پکې د ګوړې او لیمبو شربتونه قابل ذکر دي د استعمال او کاروبار کې هم بېکچه زیاتوالی راغلی دی. خالد سیلابي څوک چې د تیرو شپږو کالونو نه په ښار بازار کې د ګوړې د شربت کار کوي، سون اف ام نیټورک ته وویل چې څنګه سږ کال د ګرمۍ شدت ډیر و، هم دغه شانتي ورسره د دوی د شربتونو کار روزګار کې ډیر زیاتوالی راغلی دی. دا خالص ګوړه رب دي کې تخم ملنګا ده، لیمبو دی، شهد دی، مالګه ده، هر یو شیز په دې کې ډیر شیونه دي. په 5 منټ کې دا تیاریږي. شپږو دړۍ ګوړه د ورځې وځي، د ناوګۍ د ماموندو د ملګري مونډانه د هر ځینه دلته خلک راځي د شربت لزان را رسي. د دې نقصان نشه کنه خالص ګوړه ده. ابوذر خان څوک چې په ښار بازار کې د ډېرې مودې نه د ګوړې او د لیمبو د شربت کار کوي هم وایي چې سږ کال په سیمه کې د زیاتې ګرمۍ له کبله د شربتونو کار روزګار ډېر ښه روان دی. ماشاءالله سږنۍ ګرمۍ کې زموږ کار ډېر ښه او بس د لرې د ځایونو له خلک راځي او دا یخ شربت دی نیمبو. ګرمۍ شدت ډېر و، بس زموږ کار هم الحمدلله ښه برابر چلیږي. بل طرف ته د سیمې یو شمېر خلکو سون اف ام نیټورک ته وویل چې که څه هم په بازارونو کې مختلف شربتونه میلاویږي، خو دوی د ګوړې او د لیمبو شربتونه ډېر خوښوي. دې کې چې کوم د لیمبو پروت دی، لیمبو چې کوم دی دا کیلشیم برابروي. دا نه چې کوم دی خوله لاړه شي، هغه خوله چې کوم دی ډېر نقصاني سړی نقصان ورکوي، دې سره بلډ پریشر کینی چې کله دا شربت ته وڅښي نو دې چې کوم دی واپس دا بي پي چې کوم دی برابرېږي. هېڅ ملاوټ نه چې ویسکي باقي شربتونه چې کله سړی وڅښي نو مریض خوږېږي. دو خدای شته دا اوس کوم معلومات چې کوم څه دغه نه محسوسېږي، لکه پاک صفا شي د لیمبو چې سړی وڅښي نو زخم هم کاټول شي، زمونږ چې کوم ټکاوټ دغه ختم شي. د خلکو په وینا په سیمه کې په مقامي توګه د ګوړې او د لیمبو نه جوړېدونکي شربتونو کاروبار چې ورسره یو شمېر خلک په روزګار دی، تر اکتوبره د اخره پورې به دغه شانتي جاري وي. انوار الله خان، سون اف ام نیټورک، باجوړ.